ډیره زیاته مننه ډاکټر رومانا صاحبه. ډاکټر صاحبه چې په کوم موضوع موږ نن خبرې کوو د بې اولادۍ د دې وجوهات څه وینئ تاسو؟ ډیره مهرباني دي چې تاسو مال داسې موقع ورکړه چې زه تاسو سره خبرې وکم د ښځو او د سړو یا فیملی مسایل باره کې. بې اولادي یو داسې څیز دی چې د ښځه او خاوند د واده یو کال تیر شي او هغې نه پس هم هغې ماشوم چې نه کیږي یا پریګننسي هغې نه کنسیو کوي، نو د مطلب دا دی چې هغې کې څه مسله ده او هغې ته مونږ لکه بې اولادي ټریټمنټ لپاره بیا سوچ کوو. دې کې داسې چې بیا اول خو یو کال پورې چې مسلسل ښځه خاوند یو ځای پاتې شي او بیا هم پریګننسي نه کیږي، ځکه چې اکثر داسې چې ښځې زموږ چې دي هغې یو ملک کې او خاوند بل ملک کې کار کوي یا ښځه یو ښار کې پاتې کیږي او سړی بل ښار کې او میاشت کې چېرته یو ځل نیم راځي او بیا اخر کې هغې خپل ښځه ریسپانسیبل کی چې ستا ماشومان نه کیږي. خو ایکچولی داسې چې ښځې کې د هغې غورځېدو یا د ماشوم اگے پریوتل لکه منسټرل سایکل یو سیز دی، هغه میاشت کې یو ځل کیږي اگے غورځيږي او هغه ټایم هغه 48 آورز لپاره ژوند دی. نو که هغه کې هغه یوټیلایز نشو یا هغه کې ښځه خاوند چې ملاو نشي نو پریګننسي بیا نه کیږي نارملی، نو هغه په وجه چې دا بیا د پرابلم یا دا ذمہ چې دا هغه په ښځه راشي. نو دا دی چې اول مونږ ته چې مریض راشي نو مونږه یا ښځه چې راشي هغه پویو چې یا تپوس کوو ته هغې نه چې تاسو دواړه یو ځای پاتې کېږئ او پورا میاشت یو ځای، نو هغې جواب چې مونږ ته ملاو شي نو هغې نه پس مونږ دا ډیسایډ کوو چې او بھئی آیا دې ته بې اولادي پرابلم دی یا نه دی. خیر اول خدا چې یو کال برابر شي او بیا هم هغې چې حمل ونه شي نو بیا مونږه ډیفرنٹ سیزونه دي چې هغې باندې دا ډایګنوز کوو. یو خو ټولو نه کامن دا دی چې ښځې ته انفیکشن کېدی شي یا هغې تایرایډ مسله یا دن نسه زخم داسې لکه فایبرایډ یا رسولی مونږ ورته وایو هغه کېدی شي یا داسې دی چې هغه د غوښې رسولی او د اوبو رسولی داسې به ورته ووایو. نو دا هغه سیزونه دي چې کم په وجه ښځې کې هغه نشي کېدی او تایرایډ مسایل هم یو پکې دي او ټولو نه امپورټنټ دا دی چې ښځه او خاوند یو ځای دي او که نه دي. که هغې یو ځای نه دي یا هغې خاوند جاب بل ځای کې دی یا هغې کم ملاویږي نو دا هم یو ریزن کېدی شي. دقه سې سړي کې هم خپل مسایل دي، هغې ټیسټوسټیرون یا یو هارمون د وینې کې هغې کمی وي نو هغې په وجه د دې هغه نشي کېدی حمل نشي کېدی یا داسې چې هغې سپرمز چې کم د سړي اوبو وي هغې کې تخم کم وي نو هغه یو ریزن دی چې هغې په وجه حمل نه کیږي. نو دې نه علاوه چې سړي ټیسټیکلز کم دي نو هغې کې سویلنګ وړوکوالی کې پړسوب وي نو پړسوب چې دی هغې په وجه انفیکشنز پاتې شي نو هغې په وجه پریګننسي یا حمل نه کیږي. نو اوس کم تاسو ته ما سیزونه وویل نو که تاسو وګورئ چې کم مسایل ښځې کې دي عکسې سړي کې هم دي. مطلب دا داسې خبره نه ده چې ښځه یو ماشین دا او هغه خرابېدی شي او سړی چې دی هغه نشي خرابېدی. بوت دواړه کپلز چې دي هغه ایکولی ریسپانسیبل دي چې هغې کې انفرټیلیټي مسله وي نو دواړو طرف نه وي. بلکې زه به داسې ووایم چې مونږ ته کله مونږ ټریټمنټ شروع کوو نو اول مونږ د سړي ټیسټ کوو، د سړي اوبو ټیسټ کوو هغې نه پس، ځکه چې زه ټول ښځې پویول غواړم په دې خبرې چې هغې راشي او وایي چې ډاکټر صاحب بس تاسو ماله علاج ورکې او سړي ته ضرورت نشته هغه ټیک دی. نو یا هغې مخکې نه ښځه یو هغې یو نیم ماشوم شوي نو دی وایي چې هغه ټیک دی. دا داسې خبره نه انسان دی او دواړو کې مسله راتلی شي. نو سړي کې هم بیا پرابلم یو ماشوم نه پس کېدی شي هغې د تخم کمی وي او یو ځل چرته هغه حمل شوي بل ښځې نه او دویم ښځې کې اکا سیز بیا دومره کم شوي چې هغه حمل نه کیږي. نو چې یو ځل مونږ دا علاج سٹارټ کوو نو پکار دا دی چې اول مونږ د سړي ټیسټ وکړو، ځکه چې ښځې والا ټول ټیسټونه تقریبا داسې دي چې هغه صفائی کول یا ډي ان سی کو مونږه یا مونږه هغې ته نور څه علاجونه ورکو، هغه هیسټوسلفینګوګرافي یا داسې ټیسټونه دي چې هغې کې خامخا انسټرومنټس یا اوزار استعمالیږي. نو بجای دا چې مونږه یو کس کې اوزار استعمال کو او هغې هغه وکړو نو ښه دا دی چې اول مونږه سړي والا پارټ ایکسکلوډ کو چې هلته څه غلطي نشته او هغې نه پس ښځې باندې کار شروع.
د دې د ټول چې علاجونه تاسو کم شای یا کم ستونزې چې یا په ښځې کې یا په سړي کې د دې علاجونه ممکن نه تاسو وای او کم ډول علاجونه ستا په پاکستان کې؟ جی الحمدلله زمونږ پاکستان کې هر قسمه علاج شته او البته دا چې لګ هغه ګران دي س لیول باندې س علاجونه چې دي کم مونږه ګولای سره کو یا عام ټیسټونه کو نو هغه عام بنی آدم لپاره بیا افورډیبل دي څنګه چې مونږه سړی توخم والا ټیسټونه کو یا د خزه انفیکشن ټیسټ کو یا پیپ سمیر یا داسې الټراساوند ټیسټ کو نو دا ټول ټیسټونه چې دي افورډ خو بیا داسې چلی چې یو کال نه یا 2 کال نه یا بالکل اغي پرایمری انفرټیلیټی چې کم لکه بالکل اغي ماشوم نه کیږي خو داسې چې خزه کې هم بچدانه هم شته او اغي هارمونز کې څه مسله نه او سړی کې هم توخم شته خو اغي توخم کاونټ کمی نو بیا یو علاج دی اغي ته مونږه آی وی ایف یا ان ویټرو فرټیلایزیشن وایو هغه یو داسې علاج دی چې کم خزینه اگې واغستی شي او سړی نه توخم او هغه آوټ ساید د یوټرس چې دی هغه فرټیلایز کیږي ماشين کې هغه اول د سړی هغه والی توخم هغه ماشين کې سیپریټ کی سپرمز چې مونږه ورته وایو جراثیم او هغه خزه جراثیم سره ملاو کی او بیا هغه خزه کې دنه چی خو دې کې لګ دا پرابلم دی چې دا علاج ګران دی پاکستان کې شته پیښور اسلام آباد لاهور کراچي پورا پاکستان کې دا علاج موجود دی شکر الحمدلله او ډېر ښه ډاکټرانو باندې کیږي او کامیاب هم دي خو لګ هغه قیمت ګران دی 4-5 لک خرچه په راځي خو زه خزو ته وایم چې هغه سړی دویم ودونه کوي نو هغه په ځای خدا دی چې هغه دا پیسې جمع کی او خپل خزله دا علاج وکي نو ځکه چې دا یو سټپ کې نه چې تبزه او تبسلور 15 لک ورکه هغه پورشن وایزي لګ پیسې پکې ورکولي یو ځل بزه سلويخ 50000 بیا بزه سلويخ 50000 نو هغه بیا فائنل سټپ کې یو 2 لک نو بهتر دا دی چې هغه ټیسټ شي او خزه چې دی غیبم نه مایوس کیږي او سړی هم نه یو پوینټ ما نه پاتې شوی او هغه دا دی چې خزه ایج کا 35 ایئرز نه زیاتی نو هغه کې بیا پریګننسي چانسز لګ کمی ځکه چې مونږه کم نارمل ماهواري چې د خزو کیږي میاش په میاش هغه باندې سونه ټایم تیریږي نو د دې هغه چې دی هغه دومره میچور شي او دومره هغه جمع شي چې هغه نه پس هغه فرټیلایز کېدو کې لګ مسله ځکه چې هغه باندې یو کایند اف کور جوړ شي ټیک شو نو ځکه سونه چې ایج ډیریږي هغه عمره پریګننسي چانسز کمیږي سړی کې بدا ایج مونږه 40 ایئرز نه سیوا وایو او خزه کې 35 نه ٹھیک شو او هر لاس خزو کې یو خزا داسي چې هغه ته پریګننسي کې دوه کې مسله او دغه سه ایوری 10-15 سړو کې یو نیم سړی داسي چې هغه ته سنه مسله نو هغه چې د مونږه خپ اسانه ډیل کول شو او هغه خ علاج موجود دی سټپ وایز دی آی وی ایف نه مخ کې یو بل علاج هم دی هغه ته مونږه آی یو آی وایو انټرا یوټراین انسیمینیشن دا یو داسې علاج دی چې هغه لپاره لکونام نه دی ورکول دا 15-20 हज़ार या 25 हज़ार पूरे होशी अगे के सिर्फ दाई चे डिफरेंट कंपनी के कम दी फर्टिलिटी वाला क्लिनिक्स अगे यो मशीन जोड़ करे दे सेंट्रीफ्यूज मशीन अगे के अगे सड़ी वाला तुखम चे दे आगा वाली और अगे के सिर्फ अगी स्पर्म्स जदी आगा उचत की और सिरिंज के वाची और गायनोकोलॉजिस्ट सिंपली इन हर आउट पेशेंट अखपल क्लिनिक के दन ना आगा पर टेबल बांधे मरीज के आगा दन ना चोलिशी हो अगी तमुंगा लग टाइमिंग्स वर्कू आगा टाइमिंग्स दासी चे खज़ अखपल फर्स्ट डे ऑफ पीरियड्स ना 13-14 डेज शी और अगी तमुंगा स्टार्ट जामो रजो के पहला 2-3 रजो के गोले वर्कू पिंजर रजोला पारा और बिया इंजेक्शन दे गोनेडोट्रोफिन्स वाला अगे बांधे मुंगा आगा लग स्टिमुलेट को चे अगी ओव्यूलेशन या अगे गुर्जे दो टाइम राशि नो अगर टाइम मुंग ता लग मालूमी अगर टाइम बांधे मुंगा अगर क्लाइंट रागवाड़ू और दा वरसरा हस्बैंड एंड वाइफ द्वारा राशि और मशीन के आगा सेंट्रीफ्यूज शी द सड़ी तोकम और खजे ना संगा ऐसा मुंगा नालू सिर्फ मुंगा अगे टेम्परेचर मॉनिटरिंग कड़ी और ओव्यूलेशन डे मॉनिटरिंग कड़ी ओवर सर्च किट बांधे और अगी चे दे कम अगर रस बांधे 13th या 14th डे ऑफ साइकिल जोड़ेगी अगे बांधे मुंगा वर्ता इंजेक्ट को और दा मुंगा 3 साइकिल्स ट्रीटमेंट वर्कू नो अक्सर दे कामयाबी रेट हम 25 ना 30% पूरे दे विच इज अ बिग रेट इन 100%। ठीक शो सल के कता सो गोरे नो 30-40 ख रेट दे और दा नहीं नो बिया IVF इज मोर देन 75% आगा
چې دواړو کپلز کې څه دومره غټ پرابلمز نه نو هغه ډیر کامیاب یو طریقه ده او پاکستان کې هر ځای پیښور نه والے RMI کې هم شته او اسلام آباد کې هم شته او لاهور هر ځای موجود دي او تاسو ته مونږ هغه ځایونه نیکسټ ټایم دا هم کولی شو چې هغه ځایونه تاسو ته سپیسیفای کو چې خلکو ته دلته پاکستان کې معلوم وي چې دا چرته کیږي. ډاکټر صاحب بیا په ټولنه کې IVF یا چې کوم ټیسټ ټیوب بیبیز ورته ویل کیږي د دې طریقې باندې دومره پوه نه او غني چې دا طریقه صحیح نه ده نو تاسو په دې حق له سپو ورکوي او په څومره ریشو کې خلک راضي او دا طریقه خپلوي. ها بالکل جی دا تاسو بالکل ټیک خبره ده زموږ پښتانه خلک دي او غي شک دای چې دا جراثیم د سړی نه یا دا بل چانغي علي نو پلیز دا ټول خلکو ته ویل غواړم یو میسج دی او دا ډیر ښه فورم ماته ملاو شو چې زه وایم چې دا یو اسلامي ملک دی دلته مونږه دا نشي کولای چې بل چا جراثیم بالو او خزي کې باچو دلته DNA ټیسټینګ باندې تاسو بیا روستو دا کنفرم کولای شي چې دا د اکا سړی جرمزي جراثیمي چې هغه واغست شي او خپل خزي کې اچول کیږي او د باندې ډېر غټ ایتیکل ایشوز جوړيږي او د باندې جیل هم کې دي شي ډاکټر ته نو دومره غټ پروسیجر چې یو بندا سٹارټ کوي نو هغه دا نشي کولای چې بل چا جراثیم بالي دا عین اسلامي طریقې باندې سړی مخ کې هغه جراثیم واغست شي او ماشين کې اچول کیږي او خزه ته هم پته ای چې هغه ناغه جراثیم واغست شي نو دا سه پټ پروسیجر نه دی چې زه وایم چې هغه یو سیز واغست شو بیا الته بدل شو او بیا دا چې روستو چا زړه کې شکی نو هغه شک دا سه کنفرم کول شي چې هغه باندې DNA ټیسټینګ وکي نو د کې اس شک خبره نشته او دا اسلامي ملک دی او تاسو هغه ډاکټران جیل تام بوتلی شي کاغي دا سه دروغ وي نو this is not possible in a مسلمان یا اسلامي ملک نو ایون زویما چې بهر هم داسې نه کیږي هغه اول وتانه اجازه اخلي ایتیکلی دا اجازه هم نه ده او بل دا چې یو کین الویز ټیسټ اټ هغه یو سیز دی تاسو کنفرم کولای شي نو شک خبره دوشتن ډیر زیاته مننه ډاکټر صاحب کیو جی ثانک یو ویری مچ